علي بچیه پاس ناوخته ویلی انا پاپا تا څه شو شیرو کړی دی دوا راست غره تاب ځان ته شي تیار کړی وره چرته ځي څه چل دی بچی د کار پرشر سیوا دی نن به بیا ما ته څه د مکار زیات شه انا پاپا تا څه بده کال باندې ډوټي باندې ولګی دی زما د مرګرو سخیخي موبایل دی خیخي کپڑے غوندي خخه بوټان په پوکي زمون ضرورتونه پوره کیږي خوښونه نه پوره کیږي بچی چې کله د انسان ضرورتونه پوره کیږي نه خلک د خوښیاتو خبرې کوي زمونږ دغه وسط نه دی زمونږ ډېر وسط نه کیږي بچی بچی دا دا 10000 روپۍ چې دې دا وانه او دا چې دین دا په سکول په پیسونو کې جمع کړي صحیح دی او په کیچن کې روټۍ پرته د روټۍ وو کړی صحیح نه مړه پاپا تاسو په بل څه کار درې داړې نشته به داړې باندې موږ ته زړه سپاتو په مخه تال په ای مات مرګریا موجیوم د ځان سره روان کو سلمان امر روان کو روپۍ میلا او فزر راځي شاب استاس دی ویتا ان بیا چانس لګی دې دې روته اری ته روپۍ میلا او شوی دی او پارٹی را لته دې راځي کو ته محل مره وکړې اوس په قران راشي با کوم مرګرو ته محل مره وکړې اوس په قران راشي با او کنه یا دندې پارٹی ډیر فن وکړو او کنه کوم پارٹی وو سردار تاسو پیسې راکړې او دا ټیکټ ډیر جامو دا غوښته کو سردار زل پیسې راکړې او دا ټیکټ ډیر جامو دا غوښته کو سردار زل پیسې راکړې او دا ټیکټ ډیر جامو دا غوښته کو سردار زل پیسې راکړې او دا ټیکټ ډیر جامو دا غوښته کو سردار زل پیسې راکړې او دا ټیکټ ډیر جامو دا غوښته کو سردار زل پیسې راکړې او دا ټیکټ ډیر جامو دا غوښته کو سردار زل پیسې راکړې او دا ټیکټ ډیر جامو دا غوښته کو سردار زل پیسې راکړې او دا ټیکټ ډیر جامو دا غوښته کو سردار زل پیسې راکړې او دا ټیکټ ډیر جامو دا غوښته کو سردار زل پیسې راکړې او دا ټیکټ ډیر جامو دا غوښته کو سردار زل پی
وچی یو دی غریب پاپا غریب سنداستا شدیلم پیسرا کیږي چې موږ نور دم زګون ته دیو لیکو اواز ته زماده په یوه د پاره بیا زما بچی نه پاپا تاسو کوم ته چې پاپس کی چاپ کوئ تاسو په ډیلیوري کوئ بچی دا زات چې دین دا زما یو دیو ا دغه د پاره دا پیسرا کوي صاحب بچے Oh,